Bahar, de Televizyon, Kadırmanu, Lidinko, Avav Lidinko, Zmenk Salamina, Avi Ehtiramat, Omanay. Nen, de Cemevraz, de Diyarla Savav, Nehenevim, Mariskal, de Barguli, Nehenevistama, Çe de Dozarav, Şenlum, Zeganiskal, de Cun de Mersi, de Nesami, Nintesara, Samunukri, Dade, یو ځل بیا د ولسواکۍ سولې د برنامې سره زه ډاکټر تاجالدین راتمل ستاسې په خدمت کې یم. امیدوار یو چې تېره اونۍ مو په خوښۍ او خوشحالۍ تېره کړې وي او د کرونا او نورو رنګارنګ مصیبتونو نه چې زموږ د خلکو په ژوند کې مسلط شوي دي په امان اوسئ. قدرمنو دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د ولسواکۍ سولې برنامه د جمعې په ورځ د کالیفورنیا د ایالت څخه د مازدیګر په وخت نشریږي. هیله ده چې موږ د دې برنامې د لارې نه تاسو سره د افغانستان د حالاتو او په افغانستان کې د سولې او امنیت په اړوند د پیښیدونکو چلنجونو او انکشافاتو نه با خبر وساتو. د بلې خوا نه زموږه امیدواري دا ده چې د دغې برنامې د لارې نه افغانان په بهر او په داخل کې د سولې په پروسه کې خپل ځای او نقش په سمه او دقیقه توګه ترلاسه کړي. قدرمنو دوستانو، سوله د افغانانو د ډېر وخت ارزو او د هر افغان غوښتنه ده، خو په خواشنۍ سره چې زموږ په ملک کې د سولې په وړاندې داسې خنډونه رامنځته کېږي چې وخت په وخت باندې د سولې هغه فرصتونه چې ترلاسه کېږي هغه په ډېر بدو اشکارو باندې زموږ د لاسه وځي. نړیوالې ټولنې په افغانستان کې د خپلو اهدافو د لاسته راوړلو او د خپل اوږدمهاله اهدافو په خاطر باندې په افغان ټولنه باندې داسې نخرې وکړې چې په خواشنۍ سره د دغې حالاتو په مسلط کولو په موجودیت کې به د سولې پروسه واقعا د ډېرو زیاتو خنډونو سره مخ وي. هغه څه چې افغانان باید په دقیقه توګه پوه شي هغه دا دي چې بهرنیان په دغه منطقه کې د خپل اوږدمهاله ستراتیژیو دپاره لوبو باندې لاس پورې کړی دی چې د هغې اثرات به د افغانستان په ټولنه کې د ډېر وخت دپاره ډېر دردونکي. افغانانو ته ضروري او لازمي ده چې د بهرنیانو د دغو توطیقو په بنیادونو باندې پوهې او د دې توطیقو نه د خلاصېدو دپاره خپل اساسي لارو چارو باندې کار وکړي. دوستانو، لکه چې تاسې ته معلومه ده د امپریالیزم د خطرناکه خواصو نه یو هم دا دی چې په ټولو مملکتونو کې د هغه مملکت واګې او اختیارات دا که مادي دي او که معنوي دي، دا که د چوکۍ او اقتدار دي او که دا د مافیوي سیستمو د لارې دي او که دا هم د اقتصادي تسلط د لارې نه دي، کوشش کوي چې همیشه په هر ملک کې د دوی دغه اختیارات د څو محدودو کورنۍ په لاس کې ورکړي تر څو د هغه کورنۍ سره د خپلو اړیکو او ارتباطاتو د لارې نه د هغه ملکونو د استثمار او د هغه ملکونو د ټولو منابعو نه د استفادې وسیله شي. دوی دغه میکانیزم په افغانستان کې په ډېره دقیقه توګه پیاده کړی دی او پر مخ یې وړي. تاسې ته معلومه ده چې د سپتمبر د حادثه چې په افغانستان د یرغل دپاره د دوی دپاره یو بهانه وه
د هغه یرغل په شروع کې دوی په افغانستان کې مشخصې ټاکلې کړي د افغانستان په ملت باندې نه یوازې دا چې په هغه وخت کې نصب کړي بلکې تر ننه پورې هم د هماغې کړیو د خلکو په شهرګونو د هغوی د حاکم ساتلو هلې ځلې ته دوام ورکوي. تاسو ته معلومه ده چې په ډېره بې شرمۍ او بې حیایۍ د پخواني ولسمشر حامد کرزي په وړاندې هم همدغه کړۍ په فوق العاده زور او فشار سره ژوندۍ وساتلې او نه یوازې دا چې په نظامي چوکیو کې مسالت کړي بلکې د افغانستان ټول اقتصادي ارتباطات او حتی د مافیوي کړیو ټول ارتباطات او د مواد مخدر ټول ارتباطات هم د همدوی په لاس کې ورکړي وو. دا کومه تصادفي پېښه نه ده چې د افغانستان په دولت کې دي د یوې ولسوالۍ سهم د افغانستان د نورو ټولو ولایتونو د سهم نه اضافه وي، بلکې دا یو تران شوې هغه توطیه ده چې د افغانستان د ټولنې د دائم بدبخته ساتلو دپاره دوی په ارادي توګه پلان کړي او په کار اچولې ده او د دې نه به حمایت کوي. موږ او تاسې وکتل چې نه یوازې دا چې د پخواني ولسمشر حامد کرزي په وخت کې د دې خلکو برلاسی و، بلکې د هغه نه وروسته د ډاکټر صاحب اشرف غني د دواړو دورو انتخاباتو په ګټلو سره سره دوی بیا هم په ډېره بدسترګۍ او په ډېره بې حیایۍ باندې د خپلو هماغو جنټو کړیو د تسلط ساتلو سلسله جاري وساتله. دوستانو، دا اوس باید هر افغان ته روښانه وي چې د امریکې د چارواکو او د نړیوالو په دغه مرپافتارۍ چې د دغې تاریخ ته مجرمو کړیو د بار بار مثال کولو په برخه کې ترسره کوي د دوی شاته د دوی څخه شهرونه چې استعمار یې په وروسته پاتې ټولنو کې په کار اچوي هغه په نظامونو کې د نااهله خلکو مقررول دي او د ملک واګې او اختیارات او اقتصادي تشبثات ټول هغه خلکو ته لاس ورکول دي کوم چې هغوی په ډېره اسانه د خپلو ملي ارزښتونو په خرڅولو باندې لوبې کوي. دغه سلسله په افغانستان کې نه یوازې دا چې راشروع شوه بلکې په ډېره جدي توګه دوام لري او به دوام پیدا کړي تر څو پورې چې د افغانستان ملت او ولسونه د دغې خطرناکه لوبې په مقابل کې په خپل منځ کې په یو قوت بدل نه شي او دې ته په خاطر ځواب ورنه کړي د افغانستان دغه لاسپوڅي دولتونه نه شي کولای چې دا ملت د دې بحران نه وباسي. نو تاسو پر وکتل چې د تېرې دورې انتخاباتو کې په ډېره بسترګۍ سره د ډېرې مستقیمې مداخلې چې د هر نوع ډیموکراتیکو ارزښتونو او د افغانستان د استقلال او د خپلواکۍ د ټولو ارزښتونو په خلاف باندې د نړیوالو په ښکاره مداخله باندې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله د افغانستان په دولت باندې د یو حاکم قوت په صفت باندې والوته پک شو چې دا مسله نه یوازې دا چې د قدرت د تقسیم باعث بلکې د همدغې دورې په اوږدو کې د هماغې منحوسو کړیو د فوق العاده زیاتو اقتصادي او مافیوي لاسوهنو دپاره لاره خلاصه کړه. موږ او تاسې وکتل چې د تېر کال په انتخاباتو کې یو ځل بیا هم دغه سلسله او دغه مسله تکرار شوه. د بلې خوانه موږ او تاسې ګورو چې په د انتخاباتو بل اړخ چې په هغه کې په دغه دوه دورو کې ډاکټر صاحب اشرف غني قرار درلود او د هغې نه وروسته حامد کرزي قرار درلود، هغوی ته په هیڅ صورت د دې اجازه ورنه کړل شوه چې د دغې حالت نه سره مجادله او مقابله هم وکړي. نو د دې نه معلومیږي چې دغه دواړه اړخونه دوی په ډېره دقیقه د توګه باندې داسې پلان کړي او پروګرام کړي دي چې په دې ملک کې باید واک او اختیار د وطن فروشو بندیپالو او هغو کړیو په لاس کې اوسېږي کوم چې
د دې ارزښتونو خرڅول او د پردیو جاسوسي کول، د پردیو ته ټول احترام ورکول هغوی ته بې معنا او بې مفهومه وي. اوس موږ تاسو ګورو چې دا توطیه اوس په یو بل شکل کې را روانه ده، او د یو خوا نه طالبان چې هغه د تاریخ ځپلي داسې یو خوا ده چې هغوی په افغانستان کې د ټولو انساني ارزښتونو، د ټولو اسلامي ارزښتونو او د ټولو ډیموکراتیکو ارزښتونو په خلاف باندې کړنې کړي دي، او کوي هغه بیا په افغانستان باندې مسلط کول غواړي. او دا ځکه چې دا ځل د هغوی په یو بل فورم او یونو فورم کې د همسایه او منطقې د هېوادونو د کنترول او په هغوی کې د نارامۍ د پیدا کولو لپاره استعمالوي. د بل خوا نه د افغانستان دولت د خلکو په ذهنونو کې په داسې شکل ضعیفه کوي چې ټول هغه غیر انساني اعمال چې د دولت د بدنامولو او ناکامولو وسیله کېږي، دوی هغه په ډېر د سرګۍ او بېحایۍ سره ترسره کوي. دا هوایي بمبارونه، دا په دولت کې زور، د دولتي مقاماتو بې کفایتي، رشوت، خیانت، دغه ټول هغه شیان دي چې دوی په ارادي توګه ورته مخه خلاصه کړې ده، او دوی د پردې تر شا د هغې حمایت او پلوی کوي. چې د یو خوا نه د افغانستان دولت د خلکو په نسبت ضعیف، بېکاره او بې کفایته معلوم شي، تر څو چې دوی د هغه توان ونه لري چې د خپل ملت په قوت سره د بهرانیانو د دغه توطیعو جواب ووایي. د بلې خوا نه د دولت په منځ کې د فاسدو کړیو ځای په ځای کول، دا به هغه شی وزېږي چې همیشه به د افغانستان د ملت او خلکو په وړاندې یو چیلنج وسي. اوس اساسي سوال دا مطرح دی چې افغانانو ته څه کول پکار دي. دوستانو، افغانان په ډېر بدبختۍ سره په ډېرو بدو حالاتو کې راګیر دي. د یو خوا نه په داخل د ملک کې د خلکو په منځ کې په مختلفو شکلونو باندې د بې اتفاقۍ اچولو، د ګډوډیو، د نفاق او د دښمنیو رامنځته کولو ته وهل کېږي. د بلو خوا نه په ملک کې ټول واک او اختیارات ټولو هغو بې کفایته خلکو ته ورسپارل کېږي چې هغوی په دې ملک کې نه دا چې کومې ریښې لري، بلکې په دې ملک کې د اصلاحاتو او د پرمختګونو کاملا مخالف او د هغه د مخنیوي سبب کېږي. نو تاسې په رالوستو کې ګورو چې په افغانستان کې وروستي تعیینات او ټاکنې د خندا او د مسخرې وړ دي. دا تصادفي خبره نه ده، بلکې دا هماغه پلان شوی پروګرام دی چې که تاسو غواړئ چې یو ملت در په دره او له منځه یوسئ، نو تاسې باید په هغه ملک کې پاک او چارې د نااهله خلکو په لاس ورکړئ. دغه مسله د افغانستان په اوسني دولت کې کاملا ښه په ښکاره سترګو کتل کېږي. یو تاریخي قصه ده چې وایي په یو وخت کې مارشال تیتو ته خبر ورکړ شو چې ستاسې په ملک کې د سی آی اے ژور لاسونه دي، ستاسې د کابینې یو مهم غړی د سی آی اے غړی دی. هغه ته تعجبه خبره وه چې زما په نظام او زما په چارواکو کې څنګه او څوک کېدای شي چې دا به زموږ د نظر لرې پاتې شوی وي. هغوی ټول ارتباطات د ټولو کابینې د غړو تر شدید نظارت لاندې ونیول. د یو دوامداره مودې د نظارت وروسته هم دوی هېڅ داسې کوم مدرک پیدا شوی چې هغه ثابته کړي چې دلته د سی آی اے جنکان. بلاخره دوی بېرته بیا روسیې ته مراجعه وکړه او د هغوی نه یې پوښتنه وکړه چې دا څنګه کېدای شي موږ هغوی څوک پیدا نه کړو که تاسو موږ سره مرسته وکړئ چې دا څوک دی. بلاخره هغوی ورته وویل چې
la santé, l'homme est aussi. La santé est toute à demain le voir, non, du futur du Mavara. En d'un ou chi, le cabinet de l'enfant de la Roustan. Pardon. L'homme de Mazir Tawak, je m'en attends à la carte. En quand j'ai zanglé coupé de vieille, à ma rata, on peut se faire un bassi, à Watawachi. Où est-ce que tu de l'akhira, Agassad Azam peut dire écrire que vous êtes au ze de CIA et Jamkiba. De Tajou Sara, la chante de Tour de Waïti, dans ce qui est ici, ce mec a dit Dora, j'ai dit, mais à la tour Sara Sara, de Ariman, de Kumbo, d'Awi Sara Margaret Chevay, en single part part Chevay. Alors, tu vois, je veux. داغوی سران دا آغ وقت نمر گره شویم چی کل زمان حسنو نبیول نو تولی آغوی تا کار نکی چه کار که وقت باز آغوی تولی چی زا آغوی تا کار کن هر رز بار تا کار کن نو آغوی رو بیدا سگه کی دیشی چی مستا پا کار بندی خبری بنا آغوی تولی چی ما تا دادن در اسفارن شوید چی زا پدی ملکی کار نا اهل لنتو اسفارن دا غزمان وزیفه دا او دا اساس په نظام کې کاملا ماخصه یې ترسره کړې ده. کله چې ما شانتی تو خپل حکومت د غړو دقیقه مطالعه کوي هغه پوهېږي چې واقعا د همدغسې یو لوبې اختار شوی دی. دوستانو، که موږ او تاسو د افغانستان اوسنیو تعیناتو ټاکنو او ټولو هغه ارتباطاتو ته په دقیقه توګه غوږ شو نو دا بالکل روښانه کېدای شي چې زمونږ تر زنې لاندې څوک ناست څه کوي او د چا دپاره یې کوي. بناءً افغانانو نور باید ته د اضافه په شعارونو د چغو او په فعالیتونو ونه غوږېږو. موږ باید خپل ځان ته خپلې لارې پیدا کړو تر څو چې دا ملت د دغسې ژورو عمیقو توپیرو په وړاندې د خپل پر یو توانمند ملي یووالي او په یو توانمند مرکز کې په راپوهېدو سره تنظیم نه شي نو به ټول عمر د دغسې توتیرو خراب یو او وسو. دوستانو، یقین شک نشته چې یو سلسله مسایل د افغانانو د لاسه وتلي او زموږ په اختیار کې نه دي او موږ باید په هغوی باندې خپل وخت ضایع نه کړو. اما کوم هغه شی نه چې لا اوس هم تر یو حده پورې د پورې د دې امکان شته دی چې موږ او تاسې د دغه بحران په مقابل کې دومره توانمند کړي چې د دې بحران د سمولې ونې او د بحران د کنټرول وسیله شو موږ باید په هغې باندې خپل فوکس وو او هغه فوکس یوازې د افغانانو په منځ کې د خپل یو بل یو توانمند ملي یووالي موجودیت او د خپل ملي منافعو نه په کلکه توګه باندې دفاع او پلوی دی. دوستانو، موږ څه باید وکړو؟ د کوم ځای باید شروع وکړو؟ نو څنګه پرمخ ولاړ شو؟ تر ټولو نه اساسي او مهمه خبره دا ده چې موږ باید په یو توانمند ملي یووالي لاسته راوړلو باندې په هر شکل چې کېدای شي په جدي توګه کار وکړو، د دې زمینه او شرایط برابر کړو چې خپل منځي اختلافات د افغانستان د ټولو ملي او شریفو قومونو ترمنځ د پاکو وطنپالو عناصرو ترمنځ دا اختلافات باید حل او باید په یو سمه برنامه او په یو سم پروګرام کې د افغانستان پاک ملي مترقي او ازادۍ من شخصیتونو سره راټول او یو ځای شي. دوم، موږ باید د منضبطو تشکیلاتو لرونکي شو تر څو پورې چې موږ منضبط تشکیلات ونه لرو په افغانستان غوندې یو سیمه کې چې هغه د استخباراتو نه تر ستوني پورې غرقه ده د یو منضبط تشکیل نه بغیر بل هېڅ شی امکان نه لري چې د دغه حادثاتو په مقابل کې مجادله او مقابله وکړی شي. نو بناءً د افغانانو دپاره درې شیان په دې وخت ډېر اساسي دي.
dedikleri şanlısı domena diyor tavanman agahana davtalabana av adilana milli yavali mevcut etti. Dedi milli yavali parabeta dedi dri tek muhalyo zanta zangare mana av tarif de. Zamanga milli yavali bayt agahanavi pedi mana çi manga har Afganistan har kavm, har din, har mezhab, av har kışır da tolani. Bayat pa agahana toga da umani. Çe da daga buhranla da vatalular hiç kavm, hiç din, hiç mezhab, hiç kışır zangri toga nişit Allah saka vada. Yuvazine da çe mün kavulaşu çe dede buhran کنترول کو او د بحران نموزو هغه دا دی چې موږ خپل منځي یو توانمند یووالی رامنځته کړو. نو بناء هر قوم، هر دین، هر مذهب او هر کشر باید د نورو منلو او د نورو سره په ګډه د دغه یووالي رامنځته کولو په فکر کې شي او هغې یو بل ته په دې برخه کې د کومک همکارۍ او ګډ کار کولو لاسونه وړاندې. زمن د یووالي دوهم شرط او طالبانه یووالی دی. په دې معنا چې موږ باید هر یو په دې پوه شو چې موږ مسؤولیت لرو چې دغه یووالی رامنځته کړو. نو په دې برخه کې هر یو د هلو ځلو تلاشونو او ګډ کار کولو دپاره زمینې مساعد دی. درېم شرط چې زمونږ د یووالي دپاره ضرورت دی هغه عادلانه ملي یووالی دی. عادلانه ملي یووالی په دې معنا شي دلته باید موږ په افغانستان کې هیڅوک د چا نه برتر او هیڅوک د چا نه کمتر ونه اوسي. د قانون په وړاندې ټول خلک د اتباعو په توګه مساوي حقوق لري. د افغانستان ټول هغه سیمې چې وروسته پاتې دي هغوی ته باید د خدمات په ډېره ګرانۍ توګه باندې پراخه توګه ورسول شي تر څو چې په یو نسبي توګه باندې یو تعادل په ملک کې رامنځته شي. اوس موږ او تاسو ګورو چې متاسفانه د افغانستان یو سلسله ولایتونه د ډېرو امتیازاتو نه او د ډېرو پرمختګونو نه بهرمن ولې یو شمېر نورې د ډېرو زیاتو خدماتو او امکاناتو نه لرې پاتل شوي. نو موږ او تاسو یووالی هلته دوام کولی شي چې موږ د افغانستان د ټولو اتباعو ټولو منطقو او د ټولو خلکو د حقوقو مساوي او عادلانه پلوي وکړو. نو هر هغه یووالی چې په دغه درې اساسو باندې ولاړ وي هغه دوام کوي، هغه به قوي یووالی اوسېږي او د هغې د ماتېدو مخنیوی به په ښه طریقه شوی اوسي. د دغسې یو توانمند ملي یووالي په موجودیت کې موږ او تاسې دویم شي ته چې ضرورت لرو هغه د یو جدي او ښې او پراخه او سالمې برنامې جوړول دي. موږ افغانان باید په خپل ملک جوړ کې کښېنو، د خپل ملک د نجات، د خپل ازادۍ او استقلال د ساتلو، د خپل ملک د پرمختګ او د خپل په ملک کې د داسې یو عادل او داسې باثباته نظام او د داسې یوې باثباته سولې راوستل دپاره موږ او تاسې طرحې یو پلان جوړ کړو چې هغه د دې ملک دغه بحرانه د ویستلو او په دې ملک کې د سولې د راوستلو، د جنګ د ختمولو او د دغې جنګي ډلو د مهار کولو لپاره یو ښه او اغېزمنه وسیله شي. دوستانو، په دې برخه کې د تعجب وړ خبره ده چې ټول اړخونه د سولې خبرې کوي، لاکن د سولې په هغه اساسي میکانیزم باندې یو هم یا پوهېږي نه او یا ځان پرې پوهول نه غواړي. که موږ واقعاً په افغانستان کې یو باثباته سوله راوستل غواړو، نو موږ باید د سولې د راوستلو ټول هغه میکانیزمونه چې دوباره بیا د جنګ د راوستلو دپاره زمینې مساعدوي هغه مو په دقیقه توګه باندې حل کړي اوسي. دوستانو، تاسې ته معلومه ده چې د افغانستان په موجوده حالات کې دوه اړخونه کاملاً
دوی په جنگ او په دغه ګډوډۍ کې په خپل بقا ګوري. د دوی ټول امکانات د همدغې نه ترسره کېږي چې په ملک کې نظام نه وي، په ملک کې امنیت نه وي، په ملک کې قانون او پښتنه نه وي. د یوې خوا نه تاسې که د دولت وسلوال مخالفین چې د دولت نه دباندې د دولت په ضد جنګېږي، په هغې کې په زرهاو زرهاو ځوانان لګیا دي چې د همدغې لارې نه خپل کورنۍ ته خپل مصارف تهیه کوي. که موږ د دې دپاره دقیق درست برنامه او پلان او پروګرام ونه لرو چې دغه جنګیالان به څنګه بېرته په ټولنه کې جذبېږي، د دوی د کورنۍ دپاره به څه نوی امکانات ورکول کېږي، او څنګه به دوی بېرته په ټولنه کې د خلکو د خوا نه په نارمل شکل باندې قبلول کېږي، دا یو هغه کار دی چې فوق العاده زیات تدابیرو ته ضرورت لري. په همدې خاطر باندې موږ د سولې د پروسې په باره کې یو ډېر تفصیلي پروګرام جوړ کړی دی، او هغه تفصیلي پروګرام دا دی چې اول باید د سولې دپاره د ریسرچ او تحقیق یو توانمند مرکز رامنځته شي، تر څو په ټولو اړخونو کې جنګیالي قوتونه، وسلې، امکانات، شرایط او د ټولو خلکو د سایکالوجي درسته دقیقه څېړنه وشي، تر څو د جنګ د ختمېدو په وخت کې د دغې ټولو قوتونو د تحقیق تضبیط په نتیجه کې هغوی په ټولنه کې بېرته دوباره په دقیقه توګه جذب شي. داسې ونه شي چې لکه د تېرو دورو کې چې هر چا د ځان نه لیستونه راوړل، اول چې ما سره دومره قمندانان او مجاهدین دي او تاسې ما ته امکانات دي راکړئ. دا ټول هغه ناقص کار و چې ترسره شوی او دوباره بیا باید د هغې نه مخنیوی وشي، او دا هلته کېدای شي چې دغسې د ریسرچ او تحقیق مرکز د دغې ټولو اړخونو قوتونه معلوم کړي، د هغوی د توانمندۍ، تحصیلات، پخوانۍ رشته او په راتلونکي کې د هغې دپاره د مناسب کار د پیدا کولو، د مناسب ځای د اوسېدو، د مناسب شغل او د مناسب ټولنه کې د بېرته جذبولو میکانیزمونو باندې کار ونه کړي، نو موږ به هېڅکله ونه توانېږو چې په وچ نصیحت باندې خلک سولې ته آماده کړه شو. دوستانو، د 40 کلن غمیز د کبله یو تعداد زیات خلک په افغانستان کې په جنګ معتاد شوي دي. د هغوی روزانه ژوند، د هغوی د روزانه امکانات، د هغوی روزانه فکر ټول په جنګ پورې منحط شوی دی. تاسې ته معلومه ده لکه څنګه چې په مواد مخدر باندې معتاد کسان بېرته په اسانه په ټولنه کې نه شي جذبېدی، ټولنه کې ورته برابرول پکار دي، د ذهنیتونو برابرول پکار دي چې هغه خلک چې کله احتیاط پرېږدي ټولنه باید په ښه توګه باندې ځان سره ومني. که دغه تدابیر د معتادینو په رابطه دي شوي، هغه معتادین د احتیاط نه لاس نه شي اخیستی. همدغسې که دغه شان تدابیر موږ د سولې په نو کاملا دا باید موږ ومنو چې دوی به کله هم دوامداره سولې ته حاضر نه شي. که دوی سوله وکړي دوباره به بېرته بیا که په ټولنه کې د دوی پذیرش نه اوسېږي، ټولنه کې د دوی سره په واقعي معنا د خلکو سوله نه اوسېږي، د دوی ته د بدو الفاظو د کلماتو د استعمالولو ونه شي، دوی ته سپکاوی ونه شي، نو هغه وخت دی چې دوی به بیا د ټوپک نه لاس واخلي. خو که دا چې دوی راځي ټولنې ته جنګ ختمېږي او بیا په ټولنه کې خلک ورسره په مختلفو شکلونو باندې عکس العملونه ښکاره کوي، نو دا جنګیالي به بېرته دوباره بیا لارې پیدا کړي چې په ملک کې تاسې د دې خلکو د ژوند د وسایلو برابرول، دوی ته د کار او د معیشت د پیدا کولو برابرول، د جنګي قوماندانانو دپاره مناسب موقعیتونه او مناسب امکانات برابرول، دا هغه شیان دي تر څو پورې چې دا په صحیح او دقیقه توګه نه ترسره شوي، نو موږ به کله هم په افغانستان کې جنګ ختم نه کړی شو. په ظاهره کې به سوله شوې اوسېږي، لاکن سوله به باثباته او دوامداره نه اوسېږي. په دې اړوند باندې موږ کاملا ډېر یو منظم او ډېر فوق العاده ښه اقتصادي پلان او پروګرام وړاندیز لرو چې د هغې په واسطه باندې کولی شو
چې د افغانستان د ټول جنگلر ډیر دقیقه او منظمه توګه په ډیر ابرو او عزت سره هم د کار خاوندان شي، هم پکې افغانستان آباد شي، هم اقتصادي پرمختګونه وشي، او هم د نړیوالې ټولنې هغه دوامداره مصارف راکم کړی شي. د دې لپاره موږ ډېره یو عمیقه پراخه برنامه جوړه کړې ده چې په مناسب او لازم وخت کې د خپلې ټولنې او خلکو سره شریکه کړو. د دې برنامې په واسطه باندې نه یوازې دا چې دغه جنګیالیو ته په مناسب مقدار باندې ځمکه په اختیار کې ورکول کېدی شي، هغوی ته کورونه جوړېدی شي، د هغوی لپاره د شغل او زمینې د حرفوي کورسونو زمینې برابرېدی شي. همدغسې فوق العاده په زیاته اندازه باندې د افغانستان تولیدات د دې برنامې له لارې نه زیاتېدی شي او افغانستان په یو خپلو پښو باندې ولاړ مملکت باندې بدلېدی شي. همې منل به د دغسې متشبثینو او د دغسې نااهلو پلانونو په وړاندې یو ډېر ستر ګواښ وي، اما د دې تطبیق هلته کېدی شي چې د افغانستان ملت متحد او متفق او دغې برنامې تر شا په کلکه باندې ودرېږي او نړیوال په دې مجبور کړي چې د دې برنامې د تطبیق لپاره زمینې او شرایط برابر کړي. بل مهمه مسله چې د افغانستان دغه بحران د وطنو لپاره لازمي ضروري ده، هغه د یو منصفه تشکیلاتو رامنځته کول دي. دوستان، افغانستان تر ستوني پورې د همسایه هېوادونو او نړیوالو شبکو د لاسه غرق دی. په دغسې یو محیط کې د یو سالم ملي پروګرام پیاده کول فوق العاده ناشونی کار دی، اما دا کار یوازې په هغه صورت کې امکان لري چې موږ داسې منظم او منظمه تشکیلاتو لرونکي اوسېږو چې هغلته د هر چا کړه وړه د هر چا رابطې وړېږي تر ډېر جدي او پراخه نظارت لاندې اوسي. نو بناً د یو منظمه تشکیلاتي جوړښت رامنځته کول یو د هغه ضرورتونه نه دي چې د دې نه بغیر موږ او تاسې په افغانستان کې سوله، ثبات، پرمختګ او استقرار کاملاً ناممکن دی، او افغانان باید دا خپل د ذهن نه وباسي تر څو پورې چې دغسې یو توانمند تشکیل رامنځته نه کړي، هېڅ امکان نه لري چې موږ په دې منطقه کې د یو ابرومند او د یو مستقل هېواد په توګه باندې یا رامنځته شو او یا د دوام او ثبات پیدا کړو. دوستانو، د دغې پروګرامونو د منځته راوړلو لپاره په یو پراخه فکر کول پکار دي چې دا به په دوهمه برخه کې تاسو سره پرې باندې بحث وکړو. دوستانو، په افغانستان کې لکه چې موږ وویل درې څیزونه د افغانانو په مخ کې د اساسي ضرورتونو په توګه پاتې دي. اول، د یو آګاهانه، داوطلبانه او عادلانه ملي یووالي رامنځته کول. دویم، د یوې اوږدمهاله علمي او عملي داسې برنامې تهیه کول چې هغه موږ د یو خوانه سره یو موټی وساتي او د بلې خوانه د دې ملک د بحران د وتلو لپاره یو اغېزمنه وسیله شي. په هغې باندې ټول افغانان اتفاق وکړی شي او هغه د ټولو افغانانو حقوق په دقیقه توګه باندې خوندي وساتلی شي. درېیم، د دغې برنامې د تطبیق لپاره د دغه ملي یووالي په چوکاټ کې د منضبطو او توانمندو مسلکي تشکیلاتو رامنځته کول دي. تاسې ته دوستانو، د دې دغې درېو پروګرامونو د لاسته راوړلو لپاره موږ باید د یو ځای نه شروع وکړو. دا کار باید په یو شکل د اشکارو باندې موږ ورته کار وکړو. موږ په ډېر دقیقه توګه دغې درې والو ضرورتونو د درد په اساس باندې موږ په افغانستان کې د یو آګاهانه، داوطلبانه او عادلانه ملي یووالي د رامنځته کولو په خاطر باندې د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز یو نیم کال دمخه په افغانستان کې تاسیس کړی دی.
پوهیږو چې ستونزې زیاتې دي، موږ پوهیږو چې په دې ملک کې بې باوري ګانې زیاتې دي، خو د بې باورۍ په باور باندې بدلول د خلکو په منځ کې په یو بل تر منځ اعتماد رامنځته کول دا کار غواړي، دا ګډ کار غواړي، دا د خپلو کورونو نه، دا د فیسبوکونو نه، دا په جلا جلا محیطونو کې امکان پذیر نه دي. د دې لپاره چې دغه شرایط موږ رامنځته کړي اوسېږي، اول باید موږ داسې یو محیط ایجاد کړو چې هغلته د مختلفو نظریو خلک، د مختلفو سیاسي، اجتماعي او مدني افکارو خلک په یو واحد محیط کې د یو بل سره ناستې ولاړې نه شروع کړي، شناختونه پیدا کړي، یو د بل په مقابل کې تحمل پیدا کړي، یو د مقابل بل سره شناخت پیدا کړي. نو د دې لپاره داسې یو محیط ته ضرورت و چې هغلته د یو ملي تفاهم، یو ملي همغږۍ د رامنځته کولو دپاره ابتدایي زمینې او شرایط رامنځته شي. نو بناً موږ د ډېر دقیق تحلیل په نتیجه کې دې نتیجې ته ورسېدو چې موږ باید په افغانستان کې اول د تفاهم او همغږۍ دپاره زمینې برابرې کړو. نو په همدې اساس موږ په افغانستان کې د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز پرانیست. زمونږ په تاسې افغانانو غږ دی چې که واقعاً تاسو غواړئ چې دا ملک د دې بحران نه وځي، نو د دې لپاره موږ او تاسې د دغې درې اصلونه چې مخکې مو ذکر کړه بله لار نشته، او د دې درې اصلو د شروع کولو او د بنیاد او د ابتدا دپاره د ملي تفاهم او همغږۍ نه بله لار نشته. موږ باید دغه سیو مرکز کې سره راټول شو، یو د بل خبرو ته غوږ کېږدو، یو د بل په خبرو باندې ځان پوهو، او یو د بل سره یو ځای کړو تر څو چې هغه قوت باندې بدل شو کوم چې د دغه وطن کې د دغه سیو قوت رامنځته کول دپاره ضرورت و دی او وي به. دوستانو، د دې کارونو په اوږدو کې کوم اساسي شی نه چې موږ ته متوجه دي هغه دا دی چې من افغانان یو باید په خپل ځان کې تغییرات راوړو، په دغسې بې تفاوتۍ او په دغسې پردو ته په انتظار او په دغسې شکه باندې چې موږ ټول لګیا سو، څوک د فیسبوک د لارې نه وو، څوک د نورو د لارې نه، څوک د په دوو باندې اخته یو، څوک په خیالا باندې اخته یو، څوک په کنځلو باندې اخته یو، څوک په سپکه کولو باندې اخته یو، دا یوه هم د حل لار نه ده، بلکې د حل اساسي لاره مسؤلیت اخیستنه ده، د نورو قبلونه ده، د نورو سره د ګډ کار د محیطونو راپیدا کونه ده، د نورو پسې ګرځېدل دي، د نورو راویښول دي، د نورو سره یو ځای کېدل دي، تر څو پورې چې موږ هر یو د فرد په توګه باندې با مسؤلیت ونډه وانخلو، دا ونډه که فزیکي وسي، که مالي وسي، که معنوي وسيږي، تر څو چې موږ هر یو دلته مسؤلیت وانخلو، نو تر هغو پورې دا به موږ او تاسې ته خوب او خیال وي چې موږ او تاسې د یو ازاد، اباد، ترقي او خپلواک هېواد لرونکي اوسېږو. دوستانو، راځئ نه به ځانونه غولوو، نه به دا ملت غولوو، نه به خپل اولادونه غولوو، بلکې موږ او تاسې باید د دې دپاره په دقیقه توګه باندې، په بامسؤلیته توګه باندې، په دوامداره توګه باندې منظم او دوامداره کار وکړو. موږ په ډېر صراحت اعلان کوو چې د ملي یووالي نه، د آګاهانه، داوطلبانه او عادلانه ملي یووالي نه غیر بله لار نشته، او د ملي یووالي دپاره د یو ملي تفاهم او همغږۍ نه بغیر ملي یووالي امکان نه لري. که تاسې هر یو ته د دې نه غیر بله کوم لاره او چاره معلوموي، نو موږ به هم په ډېر خوشحالۍ باندې ستاسې ملتیا وکړو، مهرباني وکړئ موږ ته وښایئ. هو، که دا نه وي، نو بیا دا د هر افغان مسؤلیت دی چې تر دې زیات هر هغه څوک چې ځان ته افغان وایي، ځان ته مسلمان وایي، ځان ته ملي ګرا وایي، ځان ته په دې وطن باندې مین او د وطن کې د یو سالم افغان خطاب کوي، که د
بنفس بیا هم بزن زنی باندې اخته پرو یوازې تو باندې پرو هنوزه باخته یا یا په خیرات خیرات یا په دو باندې اخته دا ټول هغه کسان دي چې نه ولدا چې د ملت او وطن ته بدد نه کړي بلکې دا د دې نورو خلکو د ګمراه کولو وسیله کیږي. زه په جرأت تاسو ته وایم هر هغه افغان چې د دغسې یو مرکز کې په یو ځای کار کولو باندې بل هر ډول چاره لټوي هغه ځان غولوي وطن غولوي او خلک غولوي او د دې وطن په ګټه باندې نشي تمامېدی. د یو ملي تفاهم او همغږۍ دپاره ضرورت دی موږ باید دا مرکز پیدا کړو. موږ جوړ کړی دی که د دې نه بل ښه مرکز وسي موږ په ټوله خوشحالۍ دا هغه مرکز سره شاګرد کړو. هو که بل وجود نه لري او په دې مرکز کې تاسو چې ونډه نه اخلئ نو بیا تاسې هماغسې مجرمین یاستئ لکه کوم چې په دې وطن په مخارنو کې وسله وال مجرمین دي. موږ دلته کوم داسې اجنډا نه لرو چې موږ په خلکو باندې خپل اجنډا تحمیل کړو، ولې موږ دغه غږ ته او دغه اواز ته چې راځئ چې موږ او تاسو سره یو ځای شو، متحد شو، موټی شو او یو قوت شو، فیصلې په ګډه وکړو، قانونونه په ګډه وټاکو، هلته به خپل پروګرامونه په شا باندې تحمیلول نه غواړو، ولې موږ د ګډو پروګرامونو او د ګډو قانونونو د نیولو او جوړولو لپاره تاسو ته بلنه درکوو. خو که تاسې په دې کې خپل ځای نه پېژنئ، خپل ځان نه ګورئ او د خپل ونډه او مسؤلیت پکې نه ترسره کوئ، نو بیا ستاسې ټولې هغه دعوې چې د ملي ګرایۍ په رابطه باندې کوئ، د دې وطن د صادق بچو په نامه باندې کوئ او د هر څه چې کوئ تاسې ځان غولوئ، دا وطن غولوئ او خلک غولوئ، لطفا دا کار مه کوئ. یا موږ ته د دې نه ښه مرکز ښه پلان او ښه پروګرام راوښایئ چې موږ ستاسې ملګري شو، او که بیا تاسې سره نه وي موږ چې کوم شروع کړی دی راځئ مهرباني وکړئ په دې باندې انتقاد وکړئ، اعتراف وکړئ چې موږ دې اصلاح کړو، او که چیرې دا دواړه کې یو هم نه کوئ او د نور سره ملګرتیا هم نه کوئ، نو په واقعیت کې تاسې هغه پرازیتونه سته چې تاسې د دې خپلې ټولنې د ناکامولو دپاره د دغې ټولنې په بطن کې د خلکو د غولولو دپاره په دروغو شعارونه ورکوئ. دوستانو، افغانستان نور په دې مرحله کې نه ده چې موږ د خلکو د دروغو شعارونو باندې وغولېږو. دې ملک ته کار پکار دی، دې ملک ته خدمت پکار دی، دې ملک وحدت پکار دی، دې ملک برنامه پکار ده، دې ملک تشکیلات پکار دي، او دا د دې سالم او پاک افغانانو یو ځای کېدلو باندې پوهېږي. په هره بهانه، په هره وسیله چې تاسې د دغې پروګرام سره یو ځای کېږئ نه، دا تاسې ته په وضاحت باندې وایم، هر څوک چې دا پروګرام اوري دقیقا پرې باندې غوږ ونیسئ، دقیقا ځان پرې باندې پوه کړئ، په خپل ګریوان کې سر ښکته کړئ چې تاسې د دغسې یو برنامې سره نه یو ځای کېږئ. تاسې د خپل وطن او تاسې د خپل خلکو دښمنان یاستئ، خلک غولوئ، ځان غولوئ او د ملت غولوئ. یا مهرباني وکړئ، برنامه او پروګرام پیدا کړئ، مخکې شئ چې موږ درسره شو، او یا د دې برنامې په اصلاح او تکمیل کې ونډه واخلئ. او که دا یو هم نه کوئ، نو بیا د خدای دپاره همدومره خو وکئ چې چپه خوله پاتې شئ او دعوې د دروغو مه کوئ چې زموږ ملي ګرایان سو، موږ وطن دوسته سو، او موږ مسلمان یو، موږ افغان یو، دغه دعوې بیا مه کوئ، ځکه دا ملک نور د دې نه اضافه د دروغو د غولولو او د وخت ضایع کولو ګنجایش او ظرفیت نه لري. موږ تاسې ته یو ځل بیا په ډېر اخلاص باندې مراجعه کوو، غوښتنه درته کوو، سوال درته کوو، راځئ زموږ سره ګډ کار وکړئ، زموږ نظارت او څارنه وکړئ، که موږ هر ځای کې غلط قدم کېږدو زموږ مخه ونیسئ، او که دا وي چې موږ د دې ملت په ګټه باندې هلې ځلې کوو، نو دا ستاسې د هر یو مسؤلیت دی چې زموږ سره باید ملګرتوب وکړئ. دوستانو، دا کله نشي کېدی چې موږ دغه اوسې وطن چې دومره لوی بحرانونو کې راګیر دی، دغسې رنګارنګ
النظام كي دانينا النظام ندباندي المختلف وما في اي كريو المختلف غدار وخاين وكريو المختلف جنس سالارانو المختلف شو القرو ومن سيرا جيد الملك من بدغسي الزيفة بلانونو بروغرامونو يوازي يواز الزيو هلو زلو يابو فيسبوكي تبريغاتو او يابو خيرا او بدوا باندي دا ملك دي بحران من قبتش ناشو كبدي اكي ناسي زان غلوي دا وطن غلوي خفر خلق غلوي او خفر ملت پا كيرو او بدبختي كساتر غاري دا حس ممكن لدا زردير افسوس كوما چیوش میر دیر زیاد خلق فخلا همدان آری وحی چی من وطن پالیو من مسلمانیو من ندی وطن خدمتگارانیو خود چیتا هم ندی چا سر یو جای کیگی ندی چا مخیت زی ندی چا خواد زی او ندی چا ترشاز زی دا طول حاغا بدبخت خلق دی چی دا ملک او دا ملت بتیارو کساتا واری ز د افغانستان په ځوان نسل باندې غږ کوم چې دا راستاسو وخت دی زه تاسو ته بالکل په صداقت دا خبره کوم چې د دې وطن زاړه سیاستمداران ډېر وراسته شوي دي د هغوی ذهنونه وراسته دي د هغوی فکرونه وراسته دي او د هغوی خړه وړه وراسته دي هغوی دروغجن دي هغوی غولوونکي دي د هغوی انتظار مه کوه کلونه کلونه دوی سره د ګډ کار په نتیجه کې دا بالکل ماته روښانه شوې ده چې هغوی قطعا نه افغانستان ته ژمن دي نه اسلام ته ژمن دي نه ملي ارزښتونو ته ژمن دي فقط هغوی ته هماغه خپل خیالات او فکرونه چې زاړه او پوسیده شوي دي بیکاره او فاسد شوي دي هماغه افکارو باندې لګیا دي په هماغه پسې د مچانو غوندې تاویږي راتاویږي د دوی نه هېڅ توقع او تمه مه کوئ اې د افغانستان ځوانانو رامخته شئ خپل لیډرشپ جوړ کړئ خپل ځان ته لاره وټاکئ او په هغه پاک نیت باندې چې تاسې لرئ د هماغه پاک نیت په ادامه او په پروګرام کې خپل منځي ارتباطات تعمین کړئ زه په دې متيقن یم چې تاسې په صلاحو د دغې زړو پوسیده افکارو والاو نه هم ډېر پوهېږئ هم زیات توانمندګانې لرئ خو په خپل منظور کې سبا منظم او متشکل شي زه تاسو ته خواست کوم چې راځئ په دغه مرکز کې راټول شئ دغه مرکز رهبري کوي زه په خویندو باندې په افغانستان کې غږ کوم چې تاسې تا بالکل په وضاحت او فصاحت سره وایم چې هغومره چې د افغانستان خویندې دې وطن ته سولې ته امن ته ترقۍ او پرمختګ ته ژمن دي هغومره متاسفانه زموږ نارینه نه دي ژمن زموږ نارینه زیاتره په جنګ او په ورانولو باندې بوخت او لګیا دي خویندو تاسو ته زه سوال کوم چې د دې ملک د دې بحران نه ویستلو دپاره تاسې به مسؤلیت ته لاس په کار شئ ونډه واخلئ کار وکړئ او د دې وطن د نجات دپاره یو ښه وسیله وګرځئ راځئ نور تر دې زیات دا خپل منځي بې اتفاقۍ دا خپل منځي خود خواهی خود غرازی تنگ نظری د وړو وړو حزبونو ډلو په منځ کې د شوراګانو په منځ کې د مدني ټولنو په منځ کې چې د نیمۍ نه زیاتې متاسفانه فاسدې وطن فروش ایمان فروشه ډلو باندې بدل شوي دي ای پاک خلکو تاسو چې هلې دې ډلو کې یاستئ د هغې نه راوځئ ځانونه بیل کړئ ځان ته خپل داسې یو پاک او توانمند مرکز پیدا کړئ چې هغه د دغې ټولو بدبختیو نه خالي اوسي هغوی په ملي ارزښتونو په ازادۍ استقلال او د وطن په ناموس او عزت باندې هېڅ ډول لوبو کولو ته نه وي تیار موږ او تاسې د خدای په نسبت باندې د خپل ملت په نسبت باندې د خپل اولادونو په نسبت باندې مسؤلیتونه لرو او که دا مسؤلیتونه نه ترسره کوو نو تاسې په خپل ګریوان کې سر ښکته کوئ چې لکه څنګه چې زموږ پلرونو اشتباهات وکړه او موږ یې په دغه بدبختۍ باندې اخته کړو په هماغه وخت کې چې روس یرغل وکړه سره د دې چې په سلهاوو میلیونیان لګیا وو
د دې وطن د نجات لپاره چې غالي ولې زمون یو تی دان سیاه پرونو نکلو لاړه د همدغه خاینونو وطن فروشو جهاد فروشو اسلام فروشو تر شا باندې پناه واخیسته د هغې تر شا یې ځانونه پټ کړه او د هغوی لمنو ته ولوېدل او د ملي ګرانو اواز یې خپ او چپ کړه او د دوی د اشتباهاتو په نتیجه کې هغه بدبختیګانې چې نن په افغانستان باندې حاکمې دي د همدغې دین فروش او جهاد فروش او وطن فروش د لاسه په مونږ باندې مسلطې شوې په دې کې زموږ پلرونو مستقیما مسؤلیت درلوده. هغوی د دې په عوض باندې چې د پاکو وطنپالو ملي عناصر په شاوخوا راټول شوی وې د هغوی پلوی کړی وې د هغوی حمایت یې کړی وې د پردوی په اشارو د پاکستان او ایران په اشارو د همدغه مرتجیو وطن فروشو غدارو ډلو لمنو ته پرېوتل چې نتیجه یې هغه څه شوه چې موږ او تاسې د سر په سترګو ګورو. په دې کې شک نشته دی چې د افغانستان عظیم اکثریت پاکو خلکو جهاد کول غوښتل، خو دوی ته دا هم باید معلومه وای چې د جهاد واګې مخکې د مخکې نه نه د هغه وطن فروشانو په لاس کې ورکړل شوي وي چې په افغانستان کې د مرحوم داود خان په وخت کې د دوی په واسطه سنبال او په افغانستان کې د یو سالم نظام او د یو خپلواک نظام د چپه کولو دپاره دوی تنظیف کړی وي، صلاح یې ورکړی وي او د دې ملک د بدولو دپاره رالېږلی وي او همدې خلکو ته همهغه وخت کې دوی د اسلام چپنې وراغوستې وي. دا د اسلام فاسدې چپنې د دوی په غاړه کې موږ ته معلومې شوې چې اسلام پاک دین نه دوی څومره غلطه استفاده وکړه، د اسلام نوم د بدنامولو دپاره یې څومره کار وکړو. دوستانو، دغه توطیې او دسیسې د دې نه ډېرې ژورې او د دې ډېره پراخه دي کوم چې موږ او تاسې په ساتي څوک وګورو. دا د مدرسو دومره پراخوالی، د مدرسو تر نامه لاندې د وحشت او د ترور روزل هغه څه دي چې د اسلام د بدنامولو، د اسلام د ناکامولو او د اسلام د شرمولو دپاره د دښمنانو دخوا نه په ډېر دقیقه توګه باندې پلان شوي دي، په کار لوېدلي دي او همدا اوس هم هغوی د دوی تر شا د هغوی لاسونه دي. دوستانو، اوس باید تاسې کم از کم د دې تېرو څلوېښتو کلونو د تجربې نه وروسته دا تاسو ته روښانه شوي اوسي چې د دغې جهاد په نامه باندې مشران یو هم نه واقعا مسلمانان وو، نه واقعا انسانان وو او نه واقعا افغانان وو، بلکې دوی دین فروشه، ایمان فروشه، وطن فروشه هغه کسان وو چې د پردو په لاسونو کې لوبېدلي او د پردو ایجنټان ول او دي او لا به م وسي. تاسو ته سوال کوم چې کم از کم د دې دومره بدبختو او د دې دومره ظلمونو، جفاګانو، خیانتونو نه چې د دوی په لاس باندې د هېواد او د خلکو په وړاندې وشو اوس هم تاسو دوی په دقیقه توګه باندې باید درکړي وسي. دا د شرم او افسوس ځای دی چې زموږ د ټولنې یو شمېر ناپوهه انسانان اوس هم د اسلام د مقدس دین سره د پاک نیت په لرلو سره بیا هم د دغې خاینو او غدارو کړیو تر شا ودرېږي. موږ تعجب کوو چې دوی په څومره بې شرمۍ او په بې حیايۍ باندې اوس هم د دې دعوه کوي چې موږ جهاد کړی دی. شرم دې وي په تاسو باندې، شرم دې وي ستاسو په دغه جهاد چې دا تاسو کړی دی. جهاد تاسو نه دی کړی، تاسو وطن فروشي کړې ده، تاسو بس ایمان فروشي کړې ده، تاسو افغان فروشي کړې ده، تاسو خاورې خڅول کړي دي. جهاد هغه پاکو مسلمانانو کړی چې هغوی نن هېڅوک نه خبرونه پېژندلی شي او نه کورنۍ څوک پیدا کولی شي، هغوی خپل سرونه قربان کړه او تاسو د هغوی د یتیمانو اوښکې وچلې کړې، تاسو د هغوی د یتیمانو پوښتنه ونه کړه. په زرهاو زرهاو پاک او معصوم افغانان چې په دې جهاد کې قرباني شوه، د هغو بچي، د هغوی لوڼې، د هغوی کونډې په څه بدبخته حالاتو کې شپې تېروي او تاسې خپل اولادونه، خپل ځانونه او خپل هغه
Eğer şu yürüyüşse, çıtası iki oyun. Dağlara tasu bakasakay. Kim iman, o kim vicdan. Bada hukumu ki çıtası. İslamiyet dahi, tasu Afganiyet dahi, tasu insaniyet dahi. Kamilanla. Tasu hıfındı ve çoğu harbi koruyun. Çoğu pıkım zeki rakası ki. Çoğu pıkım zeki. Sıra ve pahşa olan yahtı. Al tasu. İsmim bile, o sınıfı değil ama bana kola boyu için. Nun mücahidin su, nun cihat kredi, nun mekavmat kredi. Mekavmat ama Afganistan halkı tamamen değil. Kipi yok rengi ben değil. Cihat ama Afganistan tamamen değil. Çiktur mu pıkla, çür, çapavar. Dedi bana, tuviruz bekoro ben değil. Zanun ama bat kredi, ticaretin ama zantar yok kredi. Kurun ama hırsı değil. O pensiyonu, nerevaro, ben kurun da intikal kılıyım. Tası ağa hain, o kadar halkı astıcı. Dediği halkı bu İslamiyet, dediği halkı da Afganiyet, dediği halkı da Pak ve Sasatuna. Tası galat istifade kılıyım. Zahsus kavuşu, o sonuzun fıkırına ki, yavtedat, napuha, lahum, fıdi bandını pıyıyı ki, tası dediği pısarlamış, tası da hormon pısarlamış, tası da İslam pısarlamış, tası dedi vatan pasanlar sen de valo bunu hiç tası bunu kırı. Tası ki ne hayasta, ne gayrasta, ne izzetsta, ne abrosta de. Çünkü diye kuru tuğlu manfi amalo. Tayyip zana, hadi akad dumra gurey. Akpar grivan ki sal katakay. Kavak ki tası ki izzet, abru, insaniyet, aşarafat musigi. Mütası bay, zan talali tukay. Astaghfar ukay, tuğba ubasay, hudeta rucu ukay. Al da demelatna bay bakhana ugale. Ho. Ta tur san. Atta ki gitse de ça vicdan fonde. De ça ihsas fonde. De ça masuliyet. Av insaniyet. Jonde vusi. Ne ta sana. Kameran da tava kub yazayla. Bu kamera. Zika. Sasi ihsas. Sasi gurur. Sasi ispaniyet. Sasi insaniyet. Sasi şarafa. Sasi izzat. Kameran. Де папа, та се плюрили ди, та се продута пихтяк въркали ди, а та се да хуй, е джентан, нау каран, ау ханаман, души вяста. Е афганано. Ус да ста се вахне, че та се хпарнаам, да даме хайно о гадару прави на билете. Ау да, лад да се паса на билетерам, не ва да че хпарнарате на бай билете, бърки ус, چو دوست داشت پاورمی بانی مسلح شویدی، تاسی باید دوی پا مقابل کی، دو مبارزی، جهاد، او مقابلی دا پارا، زنون پداش جدید، جدید تو گمانی، اماده که چی، تو دوی دو طول ویخو، او بیخونی دو مثل دو توانمندی پزن که پیدا کن، دکا، یوازی، او یوازی، یو، توانمند میلی یوانی، دیو سالم او گهانه برنامه او دیو منظم انضباطی تشکیلات پلرون سرا در سرکی دی تدین زیاد نم زار گلوی ما خپل کورنۍ گلوی او ما دا وطن گلوی خپل غم پا خپل خوی نه دا حکومت ساس پا غم که دی نه دا مخالفین پا حکومت که ساس پا غم که دی او نه آغی چی د جهاد او د اسلام او د څو څو په نامه باندې د پردیو د ایجنټۍ لپاره ټاکل شوي دي بس منظم شوي دي نه هغوی ستاسو په غم کې دي بلکې دوی ټولو ته وظیفه ورکړل شوې ده چې موږ او تاسې وځپي دا تاریخ وځپي دا ملت وځپي او دا ملت په یو حقیر فقیر او یو خدایګر ملت باندې بدل کړي دوستانو تاسو ته سوال کوم دقیق څه چې زه وایم دا په دقیقه توګه واورئ یو باندې ژور فکر وکړئ ځان سره یو باندې سوچ وکړئ لاړ شئ د یو چا بل چا سره چې هغه په وطن په خدای په دین او په خاوره باندې بهیل اوسېږي د هغوی سره یې مطرح کوئ او نور ځانونه مه غولوئ د دې نه غیر بله لار نشته او که دا کار نه کوئ نو زموږ د خدای او ستاسې په وړاندې د ملت په وړاندې زمون غاړه خلاصه ده مونږ چې څه کولی شو او څه کولی شو هغه مو کړي دي او کوي مونږ په ډېر افتخار باندې
دغه ځکه هغه پاک انا سوره تو شو يسو چې په خپل خدای ایمان لرو په خپل وطن ایمان لرو په خپل خلق ایمان لرو په خپل عقیده باندې ایمان لرو او په خپل شجاعت باندې ایمان لرو په هیڅ نه خرڅو يسو او نه غواړو چې خرڅو موږ د وطن فداکار دلو خلق نو کتاسي زموږ په لامه ته هر نومه معلومات زوتی غازره څه څه په اختیار کې درکو زموږ په لامه وکي او که زموږ په لامه نه کوي نو بیا د خپل مرګ او تبا کې دوه شپې ورځ وشماره انتخاب ستاسو یا ځانته د حق عدالت انصاف انسانیت اسلامیت او افغانیت په چوکاټ کې یو وطن پیدا کړئ یوه خاوره پیدا کړئ چې هغې ته تاسو خپل وطن ویلی شئ نن سبا نه موږ وطن لرو نه عزت لرو نه ابرو لرو او نه څه موږ ته راپاتې نو زما د برنامې وخت په پوره کېدو دی زما اخري هیله د تاسو نه دا ده چې د بې تفاوتۍ نه راووځئ د بې مسؤلیتۍ نه راووځئ د خیراو کنځلو سپکو بدو ردو نه راووځئ په پلان پروګرام او برنامه باندې کار وکړئ متحد شئ او د خپل وطن او خپل ځان غم خپره وکړئ دوستانو زموږ برنامه همدلته ختمېږي تر راتلونکي برنامې پورې تاسو په لوی خدای سپارم خدای مو د ټولو مصیبتونو نه په امن لره خدای دې تاسو ته زما دغه نننۍ خبرې د دې وسیله کړي چې د خپل وطن په باره کې دا مسؤلیت ته ونډه واخلئ تاسو په خدای سپارم تر راتلونکي برنامې پورې د الله په امان